शेर और शिकार द पखवा जमाने खबर दे पयोकली के द खान नुम यौकस वो अगसरा द्रे ग्वावे हुम वी ग्वावे चकला जंगलता द खुराक द पारत ले नु द्रे वाड़बो प एतिपाक सरत ले दी द वजे खान त हुम द ग्वाव पिकर न वो कुम जंगलता ची द ग्वावे द खुराक द पारत ले हल तकी यौ शेर हुम वो اها شیربا د غواو خړلی کوشش کولو خو دغه غواو با په اتفاق سره ورنی حمله کوله او شیربی په منډ کړلو اری کپی ټایم وشولو چې زه دغه د غواو خړلی کوشش کوم خو دوی ما له هر رکوي اهې زه د سی څو کوم چې دوی زه شکار کوم شکار شیربا کوشش کولو خو هر بار به شیرتا شکست ملوېدو د خان غاوی کلی کې ډېری مشهورې وي یوه ورځ خان ته سلطان سوداګر راشي خانه ستا غاوې مې ولیدلې وکي سره ډېرې ښایسته غواوې دي تا دا په څومره بیه کړي دي سوداګر صاحب تا نه خطا هم ماته ډېر سوداګران راوړو خو زه دغه غواوې نه خرڅوم ځکه چې ماته ضرورت نشته دی نه ته ولې خفه کېږې مونږ به تا نه دغه غواوې په ښه ریټ واخلو خو ته مونږ باندې دغه غواوې خرڅې کا تاسو ته ما اول وویل چې زه دغه غواوې نه خرڅوم ما ته د غواو ضرورت شته دی خو د پیسو نشته دی پوه شوه دي خانه سوچ به وکړه بیا جواب راکړه تا سره نن ماښامه پورې وخت شته دی هغه نه بعد بیا جواب راکړه دا خو نن ماښام داسې بل ماښام راشي هم بیا هم زه دغه غواوی نه خرڅوم اوس ته دې ځای نه تلی شي خان ته به هر څوک د غواوو اخیستو دپاره راتلو خو دوی به غواوی نه خرڅولې بیا اچانک خان ته خبر راشي چې ستا پلار ډېر سخت بیمار دی او هسپتال کې دی بیا خان هسپتال ته لاړ شي نو ډاکټر ته وایي ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب زما پلار څنګه ده اوس څه به شي او څنګه بی هوش شو ستا پلار ته د زړه اټیک شو مونږ ته پکار ده چې زر تر زره د هغه علاج وکړو خو ته اول پیسې داخلی کا خو ډاکټر صاحب زه څومره پیسې داخلی کوم چې زما پلار علاج وشي ستا پلار باندې خو په الحال یو لاک روپۍ لګېږي بکې پته نشته ده چې نورې به څومره لګېږي خان هسپتال نه کورتا راشي او سوچ کوي یا الله زه اوس د پیسو دپاره څه وکړم کوم ځای نه بندوبست وکړو یا الله تر سره مرسته وکړي یا الله زما پلار ډېر سخت بیمار دی یا الله تر سره مرسته وکړي په دې ټایم خان کورتا سلطان سوداګر بیا راشي خبر شولم چې ستا پلار ډېر سخت بیمار دی ما ویل چې تا ته د پیسو ضرورت وي نو ځکه زه راغلم ها بالکل زما پلار ډېر سخت بیمار دی او د پیسو زیات ضرورت دی تا فکر مکوه ما باندې درې واړه غواوې خرڅې کا ستا پلار علاج به هم وشي او زما کار به هم وشي نه ته ما نه یوه غوا په څومره خلی چې زه تا باندې درې واړه غواوې خرڅې کوم زه چې درته اول ځل راغلی وم هغه ما ته نه یوه غوا په یو لک روپۍ اخیسته هغه زما ضرورت و اوس ستا ضرورت دی نو درې واړه غواوې درنه په یو لک روپۍ خرڅوم دا ته څه بکواس کوي ما نه خو یوه غوا په یو لک روپۍ ځي او ته ظالم ما نه ټولې غواوې په یو لک روپۍ غواړې ما سره ته بکواس مه کوه پیسو ضرورت تا ته دی ما ته نه دی که غواوې خرڅوې نو راکه که نه زه درنه لاړم همداسې به دې پلار مړ شي بیا خان د مجبورۍ د وجې غواوې خرڅېږي خان هسپتال ته لاړ شي او پلار علاج دپاره پیسې جمع کړي ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب ما خو اوس پیسې جمع کړې اوس به زما پلار علاج وشي او جی اوس ته فکر مه کوه مونږ علاج شروع کوو ته به هر انتظار وکړه صحیح ده ډاکټر صاحب تاسو زما پلار علاج وکړي چې هغه زر ته زره ټیک شي پس ته دعا کوه الله به هر څه ټیک کړي صحیح ده ته به هر کینه ښه بیا څو ورځې نه بعد د خان پلار هم ټیک شي یوه ورځ خان د پریشانۍ حالات کې ځنګل په لاره روان وي نو بیا مهیکې کینی هلته کې څه کینی نو اچانک یو شیر راشي شیر لیدو سره خان ډېر غبراو شي اے هلکه تو ولی دومره غبراب شي بلحال دی نه خورم اول در نه وپختنه کوم تو ولی دومره خپا ناستی ته دا بلحال بلحال پریک دا ما اوخره زه هسې نه هم غم جن یم ما ختم کا زما درې غواوی وی هغه غواوی ما نه یو ظالم دلیلان په بای باندې واخیستی سو درې غواوی هغه زنګل ته چې کومی غواوی راتلی هغه ستاوی او جی هغه غواوی زما دی خو زما نه دی د بل چا شوالی خانو زکه زنګل کې هغه غوا نشي لیدی یوه خبره درته وکړم ما ډېر وخت نه د هغو غواو شکار کول خو هر بار به ماته شکست راکولو
هغه غواو کې ډیر زیات اتفاق و. دی د وجه ما باندې هغه غواوې ډیرې ګرانې وي. اوس دا راته ووایه چې ته زما شکار کوې او که نه. نه مړه، زه اوس ستا شکار نه کوم، ته خو زما دوش والې. خو ما ته دې ځنګل کې خوراک نه ملوېږي، زه تا سره ځم. ولې نه، خامخا سره لاړ شه، تا سره به زما ټایم هم پاس وي. خوراک فکر مه کوه. بیا خان ځان سره کورتا شیر هم راولي. د خان پلار ډیر حیران وي. بیا هغه نه بد د خان پلار وایي، هرې با چې دا تا سره شیر څه کوي؟ څه کوي؟ مونږ په بربدوي داسې نه وي چې شکار مو کی. ارې زه تاسو ته تا څه نه وایم، خان زما دوست دی، دوست په دوست فکر کوي. اره هر شما دا خو خبرې هم کوي، زما خو یقین هم نه راځي چې یو شیر به هم خبرې کوي. ستا یقین راځي او که نه، خو زه خبرې کولی شم. بچې تا سره زما ډیره ضروري خبره ده. زه چې کله بیمار شوم د دې اصل وجه سلطان سوداګر دی. دا څه وایې باجان؟ ما په خبره لږ کلاو پوهه کا. سلطان ولې ستا بیمارۍ قصوروار دی؟ بچه زه یوه ورځ یو ځای کې ناست وم، اچانک سلطان راغللو. بیا ما ته سلطان وایي. ارې ماما، ته د خان پلار یې؟ که د خان پلار وي نو ما ته ووایه، هغه سره زما ډیر ضروري کار دی. تو څوک یې بچه؟ او زه د خان پلار یې، ماما سره دې څه کار و؟ ستا دپاره ما یوه ستنه راوړې ده، که ته دغه ستنه ځان ته ووهي نو تا کې به ټول ژوند کې به درد راونه ځي. زه ستاني منی نه وهم، دا ستنه ته خپل ځان ته ووایه چې تا کې درد راونه ځي. بیا هغه ما ته په زور ستنه ووهله او زه بې هوشه کړم. بیا ما ته نوره پته نشته ده. خانو دا ټول ګیم سلطان د غواو حاصلولې دپاره کړی و. ستا بیمارۍ خبر سره هغه هم خبر و. زه خو هندې ته حیران وم. نه بچې، اوس ته هغه سره څه کوې؟ مونږ ته په کار ده چې هغه ته سبق ورکو چې بیا داسې کار چا سره ونه کړي. هغه اول زما پلار ته نقصان رسولی دی او بیا یې مانه په دوکې وغاوې اخیستې دي. دا هر څه به زه ورنه واپس کوم. بچې، سلطان ته داسې سبق ورکې چې بیا هیڅکله هم داسې کار چو ونه کړي. تاسو فکر مه کوئ، دا کار ما ته پرېږدوئ. نن خو به زه هم د انسان شکار وکړم، د سلطان. ولې نه شیر صاحب، خامخا سبق ورکا. خو ته به هغه وپېژندې چې هغه څنګه روغ دی. تاسو د دې فکر مه کوئ، زه هغه بوی نه ملموی شوم او نوره چل مال رځي. بیا شیر کورنا سلطان پسې اوزی. نو لږ ټایم بعد سلطان ورته مهیکی راشي. بیا شیر وایي، اے هلکا، تا ته خو سلطان نه ده معلوم، هغه سره زما ډیر ضروري کار دی. په سلطان باندې څه کوې؟ دا څه ضروري کار دی چې ته د سلطان تپوس کوې؟ هغه ډیر غیرتي ځوان دی، د غواو دپاره قتل هم کوي. زه هغه ته انعام ورکوم. سلطان زه یم، ما ته انعام راکا. زه د غواو دپاره هر قسم قتل کوم، ځوانان، ماشومان، ښځې، کونډې، څه بلوان وي زه یې مړ کوم. ستا انعام د شیر له طرفه دا دی چې ته به زما شکار شي. ټیک دی ښا؟ دا ته څه وایي؟ زما خو زړه پرپېدو شو. زما شکار مه کوه ښا. بیا شیر د سلطان شکار وکړي نو هغه ختم کړي. خان ته خپلې غواوې هم میلاو شي. دوستانو، دې ویډیو نه موږ ته دغه سبق میلوي کی کله چې یو مسلمان بل مسلمان سره اتفاق وکړي، یعنی هر کار په اتفاق سره کوي، نو الله پاک په ورکی برکت اچوي او همیشه به جیت وي. لکه شیر به د غواو خوړلې کوشش کولو خو هر بار به شیر ته شکست میلوېدو. د دې اصل وجه د غواو اتفاق و. بس دوستانو، که تاسو دغه ویډیو خوښ شوې وي نو دا درسره لایک او چینل درسره خامخا سبسکرایب کړئ. بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.